بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم پام مرګرزوم د دې محل خبرونو ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی په لوړه کچه په کابل یا کندهار کې د سولې د خبرو احتمال راځي چې ټول هم دغه احساس را سره دي چې په ټول د وطن د خلکو خدمت وکړو په هر بخش کې سر څوک تیز دی وي په دې وطن کې خپل وس سر خپل هغه طاقت په دې وطن کې سر کړو د آبادۍ دپاره د طالبانو په خلاف د پوځي تګلارې خپلول د جانسون لخوا تېروتنه بلل له 2012 کال رئیس په افغانستان کې په پوځي حل ټینګار تېروتنه وه که د طالبانو په خلاف لسکونه زره سرتیري ودروو بیا به هم تېروتنه وي د محمد اشرف غنی په هکله د امریکا د پخواني ولسمشر حیرانوونکې خبرې د ایران لخوا د فلزي اورانیم تولید او په هکله یې د امریکا غبرګون او د خصوصي بانکونو او د شهزاده سرای د تړل کېدلو له امله د خلکو دا هم بشپړ خبرونه زه عبدالصبور روفیم د طالبانو یو پلاوی په کابل کې له یو شمېر سیاستوالو سره لیدلی دي آریانا نیوز ته با خبره سرچینې وایي چې په دې لیدنو کې په نویو پروګرامونو خبرې شوې دي خو د راتلونکي نظام په هکله پرېکړه به په دوحه کې کیږي له قطر څخه د ملا عبدالغني برادر په رهبرۍ یو پلاوی په پوځي الوتکې کې کندهار ته راغلی دی د طالبانو د مرکچی پلاوی غړی انس حقانی کابل ته راغلی او د مصالحې د عالي شورا له رئیس پخوانی ولسمشر حامد کرزی فضل هادی مسلمیار او یو شمېر سیاستوالو سره یې لیدلی دي له بلې خوا د افغانستان د سیاسي ګوندونو ځینې رهبران او سیاستوال له درې ورځو په پاکستان کې دي د دې پلاوي رهبري یونس قانوني کوي او وایي چې د جمهوریت له اړخه له طالبانو سره خبرو ته چمتو دي له څو ورځو راهیسې حکومتي تشه رامنځته شوې اشرف غني له ارګه وتلی او طالبان ارګ ته ننوتي خو تر اوسه یې څوک د ولسمشر یا رهبر په توګه نه دي اعلان کړي په کابل کې عبدالله عبدالله پخوانی ولسمشر حامد کرزی او ګلبدین حکمتیار له طالبانو سره د خبرو او له دې حالاته د وتلو په لارو چارو غور کوي کابل ته د طالبانو له ننوتو سره سم د سیاسي ګوندونو او سیاستوالو یا پلاوی اسلام آباد ته تللی او له درې ورځو هلته له پاکستاني چارواکو سره د افغانستان په مسأله خبرې کوي یونس قانوني کریم خلیلي محمد محقق احمد ضیا مسعود احمد ولی مسعود صلاح الدین ربانی او یو شمیر نور وایي چې د جمهوریت له اړخه له طالبانو سره خبرو ته چمتو دي راځي چې ټول هم دغه احساس را سره دي چې په ټولو د دې وطن د خلکو خدمت وکړو په هر بخش کې چې هر څوک تیز دی وي په دې وطن کې خپل وس سر خپل هغه طاقت په دې وطن کې سر کړو د آبادۍ دپاره په نوي پرمختګ کې له قطر څخه د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د طالبانو نه کسیز پلاوی کندهار ته رارسېدلی و خبرې سرچینې وایي چې په لوړه کچه خبرې به په څو ورځو کې په کابل یا کندهار کې وشي خو د نظام په هکله پرېکړه به په دوحه کې کیږي طالبان وایي چې له دوحې افغانستان ته تللی پلاوی د میز پر سر د هر ډول پرېکړې واک لري یک هیئت عالی رتبه امارت اسلامي افغانستان از دفتر سیاسي به مشري به رهبري معاون سیاسي امارت اسلامي افغانستان محترم ملا برادر اخوند به اینجا آمدیم بخیر در وطن عزیز خود همچنانی که برادر ما فرمودن واقعا بسیار جای نهایت خوشحالی بود که امروز ما همشهریان خود را الحمدلله اینجا میبینیم و مجاهدین میبینیم بسیار مردم ها با اطمینان الحمدلله در اینجا زندگی خود را پیش میبرند د طالبانو د مرکچی پلاوی غړی انس حقانی ورلمخه له دوحې کابل ته راغلی او د مصالحې د عالي شورا له رئیس عبدالله عبدالله پخوانی ولسمشر حامد کرزی فضل هادی مسلمیار او یو شمیر نورو سره غږېدلی دی ګلبدین حکمتیار ته نږدې کسان وایي چې د سولې هوکړې لپاره شرایط څو برابره ښه شوي دي مبانی کلی اسلامی و هنجارهای مثبت مردم افغانستان اینا دو تا عنصری باشن که شالوده ساختار حکومت افغانستان به وجود بیارن که همه مردم افغانستان خود را در این آینه ببینن
لابل خو پاکستان ته د افغان سیاستوالو تللی پلاوی د دې هیواد له لومړي وزیر عمران خان سره لیدلی دی. اسلام آباد ویلي چې په افغانستان کې د ټول شموله حکومت پر سر د افغان خواوو ترمنځ د هوکړې لپاره هڅې کوي. ما اگر یک مذاکره جدی را بین رهبران ای حوزه جمهوریت و رهبری طالب ها انجام بدیم، امیدوار هستم که ما به تفاهم های دست پیدا بکنیم که تا افغانستانی که فعلا در یک خلای قدرت به سر میبره و یک ثبات دائمی منتقل شود. این هم به نفع تحریک طالب هاست، هم به نفع مردم افغانستان است، هم به نفع منطقه. طالبان د افغانستان په نږدې ټوله جغرافیه واکمن دي او وایي چې جګړه ایز فصل تمام شوی، خو له دې سره جوخت په سیاسي حالاتو کې اوښتون کړکېچن ښکاري. د بریتانیا د دفاع وزیر وایي چې په اوسنیو شرایطو کې د طالبانو سره پوځي زور ازمویل تېروتنه ده. بوریس جانسون وایي چې د پارلمان بیړنۍ غونډې ته یې وویل چې د ښځو د حقونو په برخه کې پرمختګونو ته اندېښمن دی او په تمه دی چې طالبان په راتلونکي کې څه کوي. له بلې خوا د چین د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې له افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکوي او د افغانستان په هکله به هیڅ وخت خپل سیاست ته بدلون ورنه کړي. د بریتانیا لومړي وزیر د افغانستان په حالاتو د خبرو لپاره د پارلمان غړي په داسې حال کې بیړنۍ غونډې ته راوبلل چې پارلمان رخصت و. په دې بیړنۍ غونډه کې کابل ته د طالبانو له ننوتو وروسته د کابل او لندن د اړیکو په څرنګوالي خبرې شوې. د بریتانیا لومړی وزیر وایي چې په اوسنیو شرایطو کې د طالبانو په خلاف پوځي تګلاره خپلول به تېروتنه وي. ده ویلي چې باید وکتل شي طالبان له خلکو سره څه ډول چلند کوي. له 2014 کال رئیس په افغانستان کې په پوځي حل ټینګار تېروتنه وه. که د طالبانو په خلاف لسګونه زره سرتیري ودروو بیا به هم تېروتنه وي. دا چې طالبان له خلکو سره څه ډول چلند کوي باید په تمه پاتې شو. جانسن وایي چې په افغانستان کې د ښځو د حقونو په خطر کې لوېدو هم ویرولی دی. په روان کال کې 3.6 میلیونه نجونې ښوونځي ته تللي او په پارلمان کې هم څلورمه برخه ښځې دي. موږ باید صادق وو ځکه چې په هر ځل له ستونزو سره مخامخ شوي یو. ځینې پرمختګونه له منځه تلونکي دي. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې له افغانستان سره به همکاریو ته دوام ورکړي او نه غواړي چې د دې هیواد په هکله خپل سیاست بدل کړي. د افغانستان په هکله د چین دریځ ثابت او روښانه دی. مخکې له دې چې طالبان په رسمیت وپېژندل شي باید د هغوی جوړښت ته په تمه شو. له بلې خوا د استرالیا لومړي وزیر ویلي چې له کابله یې په لومړۍ الوتنه کې د خپلو اتباعو په ګډون 26 کسان ایستلي دي. په دې منځ کې هغه افغانان هم شامل دي چې د استرالیا له پوځ سره یې همکاري کړې ده. ده ویلي چې د نورو اتباعو د ستنولو لپاره به کابل ته 250 سرتیري واستوي. Afghan nationals from Kabul. تر سخت فشار لاندې یو چې هغه افغانان وژغورو چې له کانبرا سره همکاري کړې ده. په لومړۍ الوتنه کې مو 26 کسان وایستل. په همدې حال کې د امریکا د پوځ مرکزي قومندان جنرال مکینزی د کابل له هوایي ډګره لیدنه کړې او ویلي دي چې د اتباعو او افغان همکارانو د ایستلو له چارې خوښ دی. د امریکا پخوانی ولسمشر دونالد ترامپ وایي چې محمد اشرف غنی یو دغلباز او قاتل سړی دی. دا ویلی چې له اوله یې غني نه کوکېده او باور یې نه پرې کاوه. لا هم تر اوسه نه ده معلومه چې محمد اشرف غني له افغانستان نه چیرته تښتېدلی دی، خو په کور دننه افغانان او سیاستوال وایي چې هغه باید د ځواب ویلو لپاره افغانستان ته راستون کړل شي. بریالی به وي د افغانستان ځواکونه. په محمد اشرف غنی اوس هغه کسان هم تندې نیوکې کوي او په ملي خیانت یې تورنوي چې د ده په حکومت کې دنده ترسره کوله. د دفاع پخوانی وزیر بسم الله محمدی چې له محمد اشرف غنی سره یې د هغه له تېښتې یوه ورځ مخکې د کابل بالایسار ته تللی و په هغه د ملي خیانت تور لګوي. محمدی وایي چې اشرف غنی په ظاهر کې ځان د ملي ځواکونو مدافع معرفي کاوه، خو په پای کې وتښتېده. څه خبره ده چې سړی دارو لري او تاسی پیگه دار بچه اینه طالب منی چی دار بچه اینه من از پشتون زیاد وقت نمیخوام. 3 تا 6 ماه استادگی کنین جهت جنگ میگن.
د هغه نړیوال ملګری هم هغه راپورټونو حق پک حیران کړ چې ویل کیږي د افغانستان نه ډیر پیسې هم لزان سره وړي. د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالد ترامپ چې یو وخت د باګرام هوایی اډې ته راغلی و اشرف غنی همغې اډې ته ور وغوښت، وایي چې اشرف غنی د غلبار سړی دی. ما غوښتل چې طالبان له افغان دولت سره هوکړې ته ورسي. ما په غني هیڅ باور نه کاوه. دا مې په ډاګه ویلي وو چې غني یو دغلباز دی. غني به ډېر وخت زموږ له سناتورانو سره په ډوډۍ خوړلو تېراوه. حمدالله محب او فضل محمود فضلی هم له محمد اشرف غني سره یو ځای تښتېدلی دي. یو شمیر افغانان دوی ته د ملي خاینانو خطاب کوي. ما از جامعه بین المللی را میخواهیم که پلیس بین المللی باید آقای غنی را تذکیر کنه. اگه انسان خائن بود به کشور، ایتو خلاص برای شما بگم که اگه انسان مفسد و خائن بود. جفا کرده، وطن تباه و برباد کرده، باید پیدا شوه، محکمه شوه. لا تر اوسه نده معلومه چی محمد اشرف غنی کوم هیواد تللی، خو په کور دننه ده غد بیر تراستانه ولو غوختنه مخ په ډیری دوده. با کابل کې د طالبانو د واکمنۍ په درېیمه ورځ هم ګڼ شمېر افغانان د کابل د هوایي ډګر پر لور ورمات وه. د سلګونو تنو له منځه یوازې د ګوتو په شمېر هغه کسان هوایي ډګر ته د ننوتو او بهر ته د تلو چانس لري چې دا سفر اسناد یې بشپړ وي. طالبان وایي چې لوستې ځوانان د هېواد پانګه ده او باید له هېواده بهر ولاړ نه شي. طالبان زیاتوي چې د عمومي بخښنې وروسته هیڅوک باید اندېښنه ونه لري او په هېواد کې خپل عادي ژوند وکړي. د امریکا د دفاع وزیر وایي چې له افغانستان نه د خپلو اتباعو او افغانو همکارانو ایستل به په دوه اونیو کې بشپړ کړي. د کابل هوایي ډګر ته په ورغلو لارو لا هم سلګونه کسان هڅه کوي چې ډګر ته ننوځي او له هېواده بهر شي. ځینې خوان هڅه کوي د هوایي ډګر له یو دیواله ټوټ وهي او ځان هوایي ډګر ته ورسوي. مرز داخل کشیده نهولدای من میال گم کرده مولدای خدا نمیافت. بعضی کسایی که اینجا 15 سال 12 سال 20 سال کار کرده 18 سال کار کرده که خود از اینا اسناد داره حالی نمی مردم ها پیش رفته نمیتونه. طالب است که مردم هم میگن برو کس به گپ کس گوش نمیکنه. افغانستان پر جو پر جو خودی افغانان پر جنگل خود کدی جوانان و تو که طالبان و پر برگون که بیلی چه ده کسان ده هیواد پانگده و کولیشی پر افغانستان که عدی شوند بکری. طالبان و استردی ده کوخه که بیچی هوایی دگر تعداد کسان رو دتلو مخونیسی. این سرمایه ما هستن، باید در کشور بانن. ما از تریبین شما به تمامشان اطمینان میتیم که عقب خانه آنها یک کسی نمیره که وارد تفتیش بکنه. در امریکا در ملی امنیت سلاکار وایی چی طالبان رو داد وار کرای چی هوایی دگر تا دتلون که افغانان رو مخبه و نیسی. در امریکا در دفاع وزیر وزارت ویلی چی پا دو نیو که با دخپلات با و افغان همکاران رو استل بشپر کری. طالبانو امریکا ته ویلي چې هوایي ډګر ته د تلونکو افغانانو مخبه نه نیسي. د ولسي وګړو او افغان همکارانو د ایستلو بهیر به د روانې میاشتې تر پایه بشپړ شي. امریکا وایي چې خپل ټول ډیپلوماټان یې له افغانستانه ایستلي او اوس یوازې د افغان همکارانو د ایستلو چارې روانې دي. په بلخ کې د تښتول شوي ماشوم عبدالرؤف پلار له طالبانو غوښتي چې زوی یې د تښتونکو له منګولو راخوشي کړي. دای وای چې دا طالبان ورسره ژمنه کړې ده چې د زوی په موندلو او خوشي کولو کې به خپل ټول کوښښ وکړي. زارپاڼه خانځۍ به په دې اړوند نور جزئیات راکړي. دا معصوم ماشوم له یو کال راهیسې د اختطافګرو په منګلو کې دی. د اختطافګرو لخوا د 9 کلن ماشوم عبدالرؤف تازه خپرې شوې ویډیوګانې ښیي چې هغه په ناوړه ډول ربړول کیږي. د هغه پلار محمد نبی چې له یو کال راهیسې د زوی د خوشې کولو لپاره ګڼې دروازې وټکولې خو چا یې غږ وانه ورید. اوس یې له طالبانو غوښتي چې ماشوم یې د اختطافګرو له منګلو وژغوري. از این دولت فاسد ما هیچ امیدی نداشتیم که بر ما رها بکنن، چون دولت مافیایی بود، چون حال فعلا دولت امارات اسلامی آمده. انشالله 100% امید ما است که بخیر انشالله عبدالرؤف جان اینا آزاد میکنن، به دست ما تسلیم میکنن. دی عبدالرؤف پلار وایی چه طالبان ورسره ژمنه کړي چې زوی به یې د تښتونکو له منګلو را خلاص کړي. طالبان هر عمل کوي هغه شي پاکي او په وعده باندې ټینګ دي.
کدلی چې دا ماشوم چې تاسو سره وکړه دا ګروپ په نامه باندې هغه طالبان په سر کې ما او ویسته چې یو پیژدلی وي دوی دې که ژوندی و او را خلاص کړي. د افغانستان د بشري حقونو د سازمان رئیس وایي چې د دې اختطاف شوي ماشوم قضیه سیاسي، اقتصادي او مافیاوي اړخونه لري. دی وایي چې دا معصوم ماشوم باید د لوبو ښکار نه شي. من د موجوده حکومت د چارواکو نه په کلکه باندې غوښتنه کوو چې د عبدالرؤف قضیې ته رسیدګي وکړي او د دې قضیه ټول عاملین ونیسي او د عمل په سزا باندې ورسوي. د تختول شوي ماشوم پلار وایي چې اختطافګرو د هغه د زوی د خوشې کولو په بدل کې $500,000 غوښتي. عبدالرؤف یو کال مخکې په مزار شریف کې هغه وخت وتښتول شو چې ښوونځي ته په لار و. بیا هم ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. جرمنی یو ځل بیا بلاروس تورن کړی دی چې له کډوالو څخه د سیاسي وسلې په توګه کار اخلي. بلاروس په دې وروستیو کې پر دې هیواد د لویدیځ د لګول شویو بندیزونو په غبرګون کې خپلې پولې د کډوالو او پناه غوښتونکو پر وړاندې پرانیستې پرېښې دي. په دې وروستیو کې له بلاروس څخه یو زیات شمېر عراقي کډوال او پناه غوښتونکي لیتوانیا ته اوښتي. پولینډ هم په وروستیو اونیو کې د کډوالو د یوې نوې څپې شاهد و چې اروپایي ټولنې دې ته اړ کړ چې خپلې پولې کلکې او غیر قانوني کډوال څخه لیرې کړي. د جرمني صدر اعظم انګیلا مرکل د لیتوانیا له صدر اعظم سره په برلین کې په یو خبري کانفرانس کې وویل چې د بلاروس مستبد مشر الکساندر لوکاشینکو له پناه غوښتونکو د سیاسي وسیلې او د ټولنې امنیت ته د زیان رسولو په توګه کار اخلي. د امریکا متحده ایالاتونو په ایران کې د فلزي یورانیمو د تولید پراختیا په اړه د اټومي انرژي د نړیوال ادارې د راپور په غبرګون کې د اټومي فعالیتونو د درېدو او د خبرو میز د ایران د حاضرېدو غوښتنه کړې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په یوې اعلامیه کې ویلي دي چې باور لري چې ایران د یورانیمو د فلز جوړولو ته هیڅ اړتیا نه لري. د اټومي انرژي د نړیوالې ادارې د راپور له مخې ایران خپل 250 ګرامه 60% غني شوی یورانیم د تیتر فلوراید یورانیم په بڼه د 200 ګرامه فلزي یورانیم د تولید لپاره کارولی دي. شمالی مقدونیه یو بل روسی ډیپلوماټ له خپل خاورې وایست. د هیواد تر دې مخکې بل روسی ډیپلوماټ پرته له دې چې علت یې څرګند کړي له خپل خاورې ایستلی دی. د شمالي مقدونیا د بهرنیو چارو وزیر بوچار عثماني پرون سه شنبه وویل چې د روسیې سفیر یې تېره اونۍ اظهار کړی و او له دې هیواده یې د روسیې ډیپلوماټ د ایستلو پرېکړه ورته اعلان کړې وه. هغه په دې اړه نور جزئیات ورنه کړل، خو ویې ویل چې هیواد یې چمتو دی د خپل او د خپلو متحدانو د امنیت د خوندي کولو لپاره ټول لازم اقدامات وکړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وزیر الکساندر گریشوکو په غبرګون کې ویلي چې ماسکو به ورته اقدام وکړي. بیا هم ښه راغلاست. دا هم د اقتصاد ته ډګره. د کابل ښار اوسیدونکي وایي دا شهزاده سرای او دا خصوصي بانکونو بندیدو ولس له ګڼو مالي ستونزو سره مخ کړی دی. دوی له طالب مشرانو غوښتنه کوي چې په هیواد کې د مالی او ټولنیز ثبات د رامنځته کیدلو لپاره خصوصي بانکونه بیرته فعالیتونو ته وهڅوي. دا شهزاده سرای مسؤلینو په وایي چې په نږدې راتلونکي کې به خپل فعالیتونه پیل کړي. طالبانو هم ویلي دي چې د اقتصادي بنسټونو د امنیت ساتنې لپاره ځانګړې قطعه په کار ګمارل شوې ده. نور حال د اسلام حجاب په دغه رپورټ کې. د کابل ښار اوسیدونکي وایي له هغه ورځې چې طالبانو پلازمینه کابل باندې ولکه ټینګه کړې، خصوصي بانکونو او د شهزاده سرای خپل فعالیتونه بند کړي. خلک وایي په بانکونو او شهزاده سرای کې پیسې بندې دي چې له امله یې له مالي ستونزو سره لاس او ګریوان شوي دي. دوی له طالبانو غوښتنه کوي چې د خلکو دې ستونزې ته حل لار پیدا کړي. زما خواهش له د امارت اسلامي نه دا ده چې دا بانکونه بیرته په سیستم د پخوا غونته راشي، د خلکو مشکلات حل شي. اوس اکثره خلک پیسې لري په بانکونو کې او پیسې ټولې بندې دي. خواهش همی است که بانکها را یاواز بکنن، صرافیها را باز بکنن که مردم به کار و بار خود برو، حداقل به مامورین، به زنا، به طبقه جوانا یک امید بتن. د افغانستان د شهزاده سرای د صرافانو د ټولنې غړي وایي چې کابل کې یې د طالب مشرانو سره خبرې کړي او په نږدې راتلونکي کې به دا ستونزې حل شي.
هغوی مشکل ده او تر څو د افغانستان بانک خو اخلاص نسی الته هغه سرمایه او بودیجه چې پرته و هغه هیئت یواری ونه ګوري معلوم نسی تفتیش نسی چې موجوده کنه د هغوی نه خلاصي او سره شازده چې د شنبه پر ورځ انشاءالله تعالی که ژوندي و مشتاج د خیر خلاصي شي. کابل کې طالب مسؤلین او وایي چې ډېر ژر به دا ستونزه حل کړي. د دې مسؤلینو په وینا د اقتصادي بنسټونو د امنیت خوندیتوب لپاره د الفاتح په نوم ځانګړې قطعه ګمارل کېږي. دغه اقتصادي منابع چې تاسو یې خود لیدې اکثریت امنیت په اسلامي امارت کې یوه خاص قطعه ده د فاتح ځواک په نوم باندې. تر زم د اسلامي امارت خبریال هم تر کوم ځای چې ماته معلومات کېږي د دوی د لا حفاظت لپاره چې ښه محفوظ وي ډېره داسې مهمه قطعه د اسلامي امارت ده د امنیت هغې ته سپارلی دی. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي چې د طالبانو نظام باید په هیواد کې د اقتصادي بنسټونو د فعالیت لپاره خپلې هڅې ګړندۍ کړي. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایي ډالر واتیا افغانۍ، یو یورو شپږ نوي افغانۍ دېرش پوله، د اماراتو یو درهم دوه ویشت افغانۍ، زر ایرانی تومان درې افغانۍ ولس پوله، زر پاکستانی روپۍ پنځه سوه درې افغانۍ او زر هندۍ روپۍ یو زرو دوه سوه افغانۍ. بیا هم ښه راغلاست. دا هم د سپورت له ډګره. افغان لوبغاړی نصرت حق پرست د یو اف سی آزادو سیالیو په دوه سوه شپږ شپېتم پړاو سیالیو کې د خپل نیوزیلندي سیال سره د سیالۍ قفس ته ځي. په دې سیالۍ کې د افغانستان یوازینی استازی به د امریکا په لاس ویګاس ښار کې د روان میلادي کال په پنځه ویشتمه د خپل نیوزیلندي سیال سره لوبه ترسره کړي. حق پرست د یو اف سی په سازمان کې د افغانستان په استازیتوب لوبه ترسره کوي چې یو سلو درید چې په دغې برخه کې یې شپاړس لوبې ترسره کړي دي چې په دې شپاړسو لوبو کې یې دیارلس ګټلې دي او یوازې درې لوبې یې بایللې دي، خو سیال یې بیا شل لوبې ګټلې دي او نورې یې بایللې دي. بایرن مونیخ د آلمان د جام سوپر فاتح وبلل شو. د آلمان د فوټبال د تېرې شپې سوپر جام سیالۍ بوروسیا دورتموند د حذفي جام اتل بایرن مونیخ د بوندس لیگا سیالیو اتل ولی ته سیالۍ ترسره کړي. دا لوبه بیا مونیخ درې د یو په وړاندې وګټله چې د دې جام د اتل لقب یې خپل کړ. رابرټ لیواندوفسکي دوه ځله او توماس مولر هم یو ځل ګولوهنه ترسره کړله او دورتموند یو ګول هم مارکو رویس ترسره کړ. د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړئ دا او نور نویو تازه خبرونه او ریپورټونه وګورئ او ولولئ نو آریانا نیوز ډاټ ای اف او د آریانا نورو ټولنیزو ویبپاڼو ته سر ورښکاره کړئ. لنډه دمه تر دمې وروسته بیا هم ملتیا.